دې حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام د ساروی باره کې هدایت بیانوي. چې د قربانۍ ساروی به څنګه وي، نو بره بن عازب رضی الله عنه د حدیث راوي دی، دی وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام نه تپوس شو ماذا یتقى من الزخایا، د الله رسول د کوم ساروي نه ځان ساتو. نو په اشاره بیده پیغمبر علیه السلام په ګوتو مبارکو داسې څلور ګوتې اشاره وکړه چې دا څلور قسمه عیب پکې دا ساروي مذهب حق وي. یو الارجاء البین ضلعها، هغه ګوډ ساروي چې ښکاره باره ګوډي، دومره ګوډ دی چې د قربانۍ ځای ته هم نشي تللی، نه ده باندې نه کیږي. که معمولي ګوډوالی خیر دی، لکه پیغمبر علیه السلام وایي چې البین ضلعها، ښکاره ګوډي، نو که معمولي عیب پکې دا خیر دی، گنجایش شته دی. او اسې بهتر دانه چې ساروي د عیبونه پاکي. دویم العوراء البین عورها، هغه ساروي چې د هغه یو سترګه خرابه ده او بالکل پوره خرابه ده، نظر یې نه لګي. نو پخوا خو دا ټیسټونه او لیبارټری نه وي، نو فقهاو دا طریقې لیکېدلې. مثال به طور یو بیزه ده، یو سړی دا ګورو چې نظر یې دی څومره خراب دی، نو واښه به ورته لرې نه ونیسي او وږې به کړي. نو چې دا کمې فاصلې نه په وښو باندې ورټوپ کړو، نو پته به لګي چې بای دومره نظر دی څه شته او دومره نظر یې تللی دی. ا مسله به وروسته راځي چې ساروي کې څونه عیب نه پاک قرباني نه کیږي. والمریضۃ البین مرضها، هغه ساروي چې هغه ښکاره باره بیمار دی، مرضي دی. والعجفاء التي لا تنقي، هغه ساروي چې پاک کې بالکل د سره مغز دی پاتې شوی، ته شډو کی د بده به قرباني نه کیږي. عن البراء بن عازب رضي الله عنه رضي الله عنه أن رسول الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سئل سئل پیغمبر علیہ السلام نه پوښتنه وشوه ماذا یتقى ماذا یتقى من الزحایا من الزحایا د کومې قربانۍ نه ځان بچ کو د کومې قربانۍ نه ځان بچ کو اشاره بيدیه اشاره بيدیه نبی علیہ السلام په ګوتو مبارک اشاره وکړه نبی علیہ السلام په ګوتو مبارک اشاره وکړه فقال فقال او وی فرمایل او وی فرمایل اربعا اربعا د څلور قسمه عیب نه ځان ساتې د څلور قسمه عیب نه ځان ساتې الارجاء البین ضلعها الارجاء البین ضلعها هغه ساروي چې ښکاره باره ګوډي والعوراء البین عورها والعوراء البین هغه ساروي چې سترګې خراب شي وي هغه ساروي چې سترګې خراب شي وي والمریض البین مرضها والمریض البین مرضها هغه ساروي چې مرض یې ښکاری هغه ساروي چې مرض یې ښکاری والاجفاء التي لا تنقي والاجفاء التي لا تنقي هغه ټپ ساروي چې مغز پکې ختم شي وي هغه ټپ ساروي چې مغز پکې ختم شي وي.